بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو زیم خالد او جان او تاسو ګوره پروگرام بیٹک او ما سره زما ملګری وی زمانم د مبارک علی او زمونږ دا بیٹک د خبرون تاسو ګوره زمونږ دا ای وی ټی نت ورک اسلام آباد مرکز نه نیغ په نیغه او د اختر د چټیانو نو ورسته او د روزه مبارک میاشتې د خاتمه باندې پوړمبي زل تاسو سره مونږ مخامخ یو او د او جان سره من ډیر رنگین معاملات اس یوزوال او مونږ سره ملمانه می دا او جان سره تاسو معرفي کوي بالکل جی مبارک صاحب مونږ سره څنګه ملمانه ناس یو دا ټاپک ډیر لکه دا چې کم خبرې مونږ نن کوو نو دا زمونږ د بچو زمونږ د فیملی او د مونږ ټول لپاره ډیر ضروری لهذا دا ډیر په غور باندې وره او بیا چې کله دا وره نو دا پروګرام بیا تاسو ته په یوټیوب باندې لاویږي او په ریپیټ کې ملاویږي نو په یوټیوب ته ویلو چې د خبر ټی وی په پانه یو بل سره شیر کړئ ملمانو تعارف ته بزو دا مونږ ملمانه زکه امپورټنت دي چې دا د جون سره تعلق ساتي بالکل که فزیکل ژوند دی او کو مطلب دا دی په ژوند کې کامیابی ژوند مبارک شه دغه دوه مرمه چې موږ سره چې کم دی هغه هم ډیر امپورټنت دی ادارې چې زمونږ واړه چې دی د یو نیم کال راځي سو او هو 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 دی زما د زړه سوال دی د اوجانا دا مرمه چې دی دا اکچولی ځان سره بده وایو چې د یو ایجوکیشنست دی حماد غفور صاحب دلته د خپل سکولونو د کریټیو سکولز په نوم باندې یو چین ځانته دی په پاکستان کې نن به دوی سره خبر اترې کو چې را د دوی تمو تعلیمی نظام چې کوم رخت روان دي بالکل حماد غفور صاحب ته هم هر کله وایو بیٹک سړی مشي جی خپل پروگرام ته راغلی تاسو مو عزت راکو ثانک یو ویری مچ فار کمینګ حماد غفور صاحب هغه ته ګوري چې را دې اصل کې دغه نړۍ تنگ دي ایجوکیشن د انلاین ایجوکیشن ته تنگ دي انلاین ایجوکیشن دې سخت پد خپل خرو انلاین ایجوکیشن دې تنگ دي او جان صاحب چې نه صرف زما خپل بچي بلکې زما فریری دي او زما کزنز دي دا غوږ بچی دی او ټول ما ته روزانه فریادونه کوي ته د عمران خان ته وایي چې دا مرته مې د خوده نیک بخت زه ام نات ایڈوایزر زه خو لکه ایڈوایزر دم نه ته پر ټی وی نه ست تور تلکه وایي زه ټیک شو ورته بوی منن مقدم بیٹه کې ناس کی او حماد غفور صاحب ناس ته حماد صاحب سمره افیکټ دا سګوري لکه تاسو چې کوم خپل ایکسپیرینس باندې اوورال ایجوکیشن سیستم د دې به دا به ریوایو شي دا کوم چې نقصان شوی د وخت مبارک صاحب اصل مسئلہ دار چې په پاکستان کې ایجوکیشن همیشه نظر انداز شوې ده بیا په دې کله چې کووډ راغې نو تقریبا یو نیم کال وشو چې ماشومان د سکولونو نه بهر دي بالکل او ریسرچ هم دا وایي چې ماشومان چې تقریبا دوه کال دوه نیم کال به نور اخر چې خپل ځای ته به واپس راځي لکه دومره غټ ګیپ را کار خبره ده بیماری نه وي وا اندازه نه لګی دا چې کم طرف تلاړ شو احتیاطی تدابیر سو کو هر طرف چې دنو خلق کنفیوز دغه شان ایجوکیشن سیکټر هم ډیر زیات کنفیوز وو نو پاره کې بیا چې کله لاک ډاون وشو او ګورنمنت دا دغه کو چې تاسو آنلاین ایجوکیشن ورکي نو مبارک صاحب دا ټیم تقریبا چې دنو 14-15% چې دنو خلکو ته په انټرنیټ اکسس وو یا دا غوی سره ډیر کم دی گیجټس چې دینو نو و سره 85% چې دا خو محرومو صحیح ده بیا لکه زه تاسو خپل ایکسپیرینس ویم لم خو الحمدلله سکول نه دی نو لکه ټیک دا چې پیرنټس به چې زور کوم آنلاین ایجوکیشن نو مونږه ټرین کړي نو تقریبا بیا خو الته مسله دار چې 80% زمو چې کم پیرنټس دی او خو د دې شینو نه بالکل نه واقف دي ایون مبارک صاحب او دا جان سیمو د پرایویټ سیکټر نه زیات بدحال د ایجوکیشن سیکټر چې دا غي اگر ټیچرز د دې نیو ټیکنالوژي نه خو بالکل بے خبرو پرایویټ سیکټر خو بیا هم چې دنو ټریننګز ورکړه پیرنټس سره ټریننګز ورکړه ویډیوز یې ورکړه د یوټیوب په شکل کې د زوم په شکل کې او دغه شان چې دنو سن سره سیټ اپ روان کو خو په دې حواله سره ګورنمنت سیکټر چې دنو هغه بالکل دې طرف ته فوکس نه دی ورکړه او پرایورټی نه دا ګوره د اس او پی نه ختم شو پرون اعلان شو نن لکه هر څه کولاو شو مارکیټونه کولاو دي هر څه خلاص شو دفتر کولاو شو ایجوکیشن باندې سنشت همال صاحب دا تاسو دا درته وایي چې را ګورنمنت چې کوم سکول نه دی حکومت تنخواګانې خور کوي کار روان دي کبند مينو څه خبره نه ده او کولته پرز ک 85% خلکو ته انټرنیټ اکسس نشته نو څه پروام نه کوي دا ستاسو سکول نه چي ماشاءالله دا غړ غړ فیسونه اخلي ستاسو ایڈمیشن فیس ته تاسو سیبلینګ لکه یو ماشوم چې ډېر شيغي مو پز رواني بیا دا فیس ته بیا د خپل کتابونو فیس ته د دې پرایویټ سکولونو کې خو ماشاءالله لکه مطلب تاسو خو هینسم اماونت اخلي دا پیرنټس
نو دوی چې حکومت کله اعلان وکړ چې یاره دا آنلاین کې او یا مثال سکول به بند وي نو په دغه کې دوی بار راوتل او چا ایجوټیشن هم وکړو خبرې هم نه منلې هغه څه کنسرن وو هغه څه واقعات وو هغه څه حالات وو او پرایویټ سکولونو اوس مالکان چې دي د هغوی د حکومت نه څه غوښتنې دي او هغوی څه غواړي چېرته حکومت څوکي خو زمونږ دار چېرته د پرایویټ استادان چې دي د پیرنټس هم له خیال وساتي چې سکولونه چونکې بند دي نو آیا دوی دا خبره 50% ته وزن وړي دا د شیرشاه پیسې ورکوي چې دی ورکې راشي موږ سره دفتر کې بیا په غوسه کې ناست دي نو لکه زه دا وایم چې لکه کوپرس کا 10,000 دي نو 15,000 چې سکولونه داسې پالیسي ولې نه جوړوي دا جان صاحب اصل کی خبر ادا سے چې زبر د پرائیویټ سیکٹر خبر کوم په دې ټیم کې په پاکستان کې تقریبا پرائیویټ سکولونه دا اراؤنڈ اباؤٹ 2,50,000 دي 2,50,000 پرائیویټ سکولونه دي 2,50,000 په دې 2,50,000 سکولونو کې کومګا پر سکول اته سٹاف ممبر واچو نو دا تقریبا اراؤنڈ اباؤٹ 20,00,000 جوړيږي نمبر 1 خبر ادا چې 20,00,000 خلکو ستا سره روزګار دي اغیم فیملی لري دا غویم روزگار هم او د رزق الله تعالی هم دغه ذریعہ ګرځول نمبر 1 دویم نمبر خبره دارا څنګه چې ډاکټر صاحب تذکرہ وکړه چې په دې ټیم کې په کووډ کې چې کم تاسو اعداد شمار راوالی په اغه کې 1% چې دنو اغه انډر 18 چې دنو اغه ډیت ریشو دا او یا کیسز رپورت شوی دي ها دبليو ایچ او هم دا وایي چې انډر 5 چې کم ماشومان دغه خود ماسک ضرورت نشته ها صحیح دی جی نو لکه بیا چې دې داسې په دې ټیم کې تاسو ننم عدد شمار راوالي داسې ډیسټریکټ شته چې په هغه کې کووډ د سره نشتا یا 1% کیسز په کار د چالت خو ایجوکیشنل انسټیټیوټ کولاوشي ها صحیح ده کنه تاسو د فیسونز د سره وکړه جنو خبره داسې ده چې لکه څنګه څنګه موږ هم د دې معاشر یې سي څنګه چې هر یو سیکټر والا احتجاج کولو دا غوځکه چې د روزګار تاجرانو لري احتجاجانو او حکومت دا غیره پرستا پالیسیز جو سمارٹ لاک ڈاؤن گائیڈ لائنز ول ورکو مونږ هم دا وایو چې مونږ تم چلین تاسو ایس او پی زراګي زمونږ دا مطالبات چې اٹ لیست ماشوم دی په هفته کې یو پر سکول تراشد هر کلاس ماشوم او زه تاسو ته دایم چې په پاکستان کې د ټول نه زیات کا ایس او پی فالو کې دا په سکول کې ایگزیکټلی دا ما ذهن کې دا صحیح دی جی زمونږ په سکول کې چې ماشوم را ننوځي هغه ټمپریچر کېږي هغه سینیټایزر کېږي کلاس رومز کې کېږي او مونږ چې دنو په یو ورځ بیا ایون چې ګورنمنت هم اعلان کړی دی چې مونږه ماشومان ټول په یو سکول ته نه دي کال کړ مطلب دا چې دوه کلاسونه درې کلاسونه مونږه کال کړی دي صحیح ده نو خبره دار چې د دې باوجود ګورنمنت دا اناونسمنت وکړ چې تاسو 20% ریلیف وکړي زه به تاسو ته دا وایم چې کوم فرست فیز راغی د کووډ پای کې زمونږ هم ډیر شي ملګري زمونږ ډیر شي سکولونو مالکان ایون زه به خپل خبر وکم ما د فیس د پاره سوق نه لیدل کړ ما هیڅ سوق نه لیدل کړ ما ته پته و چې مشکل ها ما د هغه ماشوم مکمل ځکه چې دا د ملک مستقبل سیدا دا هم دغه زمو مستقبل او چې په دې ټیم کې د ټون نه نګلیکټ نظر انداز مونږ چې تاسو خبر نه کو مونږ ورال خبر کو پر به خبر کړي غټ سکول نه لکه تاسو اکثر د هسپتالونو په دې ماتره په جګړه می دي دې کې هسپتال دې پنده موړ کړي غټ هسپتال دې چورل سولې سرمنو باسي تاسو په دې ګډ کې هسپتال دینو مې به ډاکټر سره په جګړه شي هسپتالونو د خلکو سرمنو خلا اوس دا وایم چې دې تاسو سکولونه هم جديد غټ غټ سکول نه جوړ شو دا امریکاني سیستم دی او دا چې کوم دی دا یورپ سیستم دی او دا دی پس په دغه نمونه د لغکې او هغه سکولونه چې کله زی په هغه کې دومره عجیب غونډې سيزونه دي چې هغه پیسې چې دي لکه زوې مچ یو نرمه تنخواه ولا سکه نه شي فالو کوي او موږ تاسو خبر نه کو بیا غي بس عدالت اړه خلکو په واتس اپ کې نه سره عدالت هغه اړه غړي نو زمو یو عزیز ما په سماتي چیرې دا سړی خو پیس خمه غواړي او د عدالت اړه نه فالو کوي نو موته چې وکیل یې سچو پکې راواله مې درټي ولا کار نه دي نو ما وی چې په دغه حالاتو کې لکه سکولونو والا ډیر زیات په دغه سلسله کې ډیر ناجیز هم کړی دی یوازې تاسو خبر نه کوم لکه هغه هم ډیر زیات کړی دی پیرنټس سره دا جان صاحب دا معاشره ده په دې کې بخه خلک هم خراب خلک هم شته مونږ به په میجارټي باندې قیاس کوم دا د دې سوسایټي 5% دی الیټ کلاس یا الیټ سکول دا چې څوک افورد کولای شي صحیح ده کنه او هغه د بارم ګورنمنت ګایډ لاین ورکړلې په کار چې هغه فالو کی مونږ 90 مونږ چون کې د دې ټیم کې میجارټي ټارګټ کوو 95% ټارګټ کوم زه هغه خو لکه کمپرومایزم کړی دی کنسیشن هم ورک کړی دی ایون ټیچرس دی سیلریز ورک کړلی پیرنټس دا تاسو فیسونه ولی اخلي دلته چې بلډنګ دی دا هغه رینټ ورکول دی 10,000 سکول بند شو جی
کم چواړو سکول نو رنٹ نه شو دا کوله صحیح خبره بل 10000 سکول سره تاسو په 8 کې مل زر ورک نو دا تقریبا 80000 خلک دا بے روزگار شو دا پر سوسائٹی پر گورنمنٹ باندې برډن نه شو بالکل معاشرے باندې بہت شو ډیر غټه الکه څنګه مونږ دا موای چې لکه تاسو ګورا ټیک د پیرنټس فیس نور کې مونږ پرایویټ اسوسییشن گورنمنٹ ته دا سجیشنز ور کړی دی چې تاسو څنګه هیلت کارډ ور کړی دی پر خاندان 10 لک روپے ور کړلی دغه تاسو دغه شان یا تاسو ایجوکیشن کارډ انټروډوس کړئ یا تاسو په دې هیلت کارډ کې سه سمال پورشن چې د هغه ایجوکیشن ته دغه چې پیرنټس هغه فیس نور کې دی هیلت کارډ کې هیلت کارډ کې یا تاسو د هیلت کارډ نوم چینج کړئ یونیورسل کارډ ہے یونیورسل کارډ ہے کای مبارک فیملی کارډ ہے کای او پاره کی د هیلت او دراشن د پاره میو پورشن کړي د هیلت ضروری نه ده مبارک صاحب چې هر خاندان د 10 لک روپیا کال کې علاج وکي او نن نک بالکل نه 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 کای او الله پاک فضل مثال انشورنس لکه انشورنس شوه ده او د چا مخله مکه کار لکه د ګور هم صاحب کار د ګران کو ته نه وی دی پرایویټ سکول ته چې ګور ده چې کار وکي ډیره فار یو فارموله جوړ کې خیر دی تاسو دا کم 100% پلیز چې هغه 40% تراوله چې دا نظام وشي تاسو نه لکه اورال خبره کوم یره چې دغه اول بزده ځان نه شروع کوم زما دا حل چې ما تقریبا په د سلور او پنزو په منځو مېشتو فسونه وی اپ کړی چا چې نشور کولای او کار خبره د سکول انرس ته پته چې دا سړی مستحق دی موږ په هغه باندې خاموشي اختیار کړ دا ټاپک براند بل خلل چې مبارک صاحب زبا بیا زم صحیح سپتا مې کړنا کړه اسی جنرال تاسو خبره نه کوئ کړنا کړه دا وای چې لکه دا قدرت د کډیر عجیب غوندې سیستم راوړي کنه دا استادان ګوره چې ماستر کړی دی په دې کې ګوره ایم فیل ولام دی او دی په 12000 روپے پر پرایویټ سکول کې دا د ټول په 20000 روپے چې کوم دی په پرایویټ سکول کې یو پی ایچ ڈی یو ایم فیل ولا یو ماستر ایم ایس سی ولا الګ چې دی هغه جاب نشته نو چې پرایویټ سکول ته ځي نو دا مکسیمم تنخواه دی 2000 د 25000 روپے نه زیاته نه ده دا سره کنه دا بالکل دا سره نو تاسو سوچو کې چې د 25000 روپے د پر هغه الګ په یو سکول کې جاب کوي او دغه مالکان چې دې کدي زیاتره پورشن ځان سره ساتي نو بیا خو به دا قسمه سیزن راځي جی ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب خبره بل غلاړو خو زه ډېر برننګ ایشو تاسو ډیسکس کړه دا اوس سیو کومال پکې یو منټ راکې چې خبر وکم په دې باندې ګوره ایجوکیشن او هیلث دا لکه ټاپ پرایورټی په کاری په هر یو ملک په هر د هر د حکومت د یو ریاست د ذمہواری چې انشور کی ومبه هیلث لکه سکیورټی خدا ومبه هیلث او بیا ایجوکیشن دلته دا حل چې څنګه پرون لکه لاک ډاون ختم شو نه ولنه ورځ دا پلاو شو لرسه نو تلاړ شه بازار ته مارکیټونه مالونه هر څه لکه پټرول پمپ زیبر ته ملونه شي جمعهتون خو خیر اړ بند شي ویني دي مدرسې چې کوم دین هغه کې د سره لکه مطلب دا غي تعلیم سلسله شکر دی دا نه ما خو لکه وای ایجوکیشن انسټیټیوشن وای کالجز اند وای سکولز لکه دا زمونږ د پرایورټیز چې کوم دي کنه زمونږ د ترجیحاتو دا د ترجیحات او ترجمانی کې دا حالت کې مو وی ایجوکیشن کې څه خبره شته او کې نشته یره چې ایجوکیشن چې حکومت لپاره کار دی چې لکه وس دوی زما خیال په 19 تاریخ ته دوی دوباره میټینګ دی ریویو میټینګ دی او 23 تاریخ پورې خاصم سکول نه بن کړل خدایینه 23 نه پس بکولاو شي کنه یره وس په کاردار چې جی مونږه خدا سجیشن ورکو چې سکولونه دی کولاو شي په کم ډیسټریکټ کې چې 1% کووډ کیسز دی الته خو دی الته خو دی کولاو شي الته خو دی شپه ګورځي کې کم از ډیسټریکټ کې چې اباو 5% دی الته دی لګ ویټ ورک شي خو کنه 5% نه کته کیږي سټریکټ ګایډ لاین دی وته دغه کې یار الټرنیټیو ډیسک کی دی کی الټرنیټیو ډیسک جی لس اپشن کې څنګه تاسو د مارکیټون د لپاره پالیسیز راوړه بالکل چې تاسو جی لکه د فرایډے سټرډے سنډے هاف جمعه هفته اتوار به بند وي نو عوام او تم پبلک تم پتا ولا گیدا چې یار مونږ به خریداری شاپینګ پدی ورځو کې کو نو دغه شان مونږ لم دسی یو ریلیف پکار دی ایجوکیشن سره چې اټ لیست دا سما شومان هم هفته کې ورځ راځي ځکه ما تاسو ته وضاحت وکړو چې 85% سره آنلاین دا سہولیات نشته نو ولې مونږ د خپل قوم د ایجوکیشن نه محروم کړو ایجوکیشن زموږ بیسیک نیډ دی څنګه چې زموږ فوډ بیسیک نیډ دی څنګه چې زموږ هیلت بیسیک نیډ دی دغه شان زموږ ایجوکیشن بیسیک نیډ دی بالکل ٹھیک بالکل دا استادانو چې کوم بریک راغی دی د ټریننګ لکه ډیفینیټلی هر یو سیس دلته مونږ درې سلور ورځې چټي وکړو دا اوسې به خبر نشي جوړولې راشي لګیاي دا وسم لکه مطلب چې کوم دی هغه سوین کې نه دی نو لکه دا بس کیږي یو نیم کال چې دا استادان کوم اؤټ اف لکه پاتې شو اؤټ اف پرفارمنس پاتې شو د دې به لکه سټ افیکټ وی انډس اف کورس مبارک صاحب څنګه چې په مشومان افیکټ را لای چې هغه دغه وی چې هغه تقریبا 2.5 سال پورې دومره دغه د نقصان وشو چې دا به کور شي دغه شان ټیچر هم هغه مسلسل دی سیستم سره اٹیچ وو ریسرچ به کوو خپل دغه به کوو
په دغه حواله سره بیا دا خبر وکم چې ګورنمنت سېکټر خو په دې حواله سره بالکل قابل رحم دی. پرایویټ سېکټر خو بیا هم سنه خپل ټیچر انګیج کړلی ٹریننگز ولا کوي په زوم باندې ویبینارز ولا کوي ایون مونږ په خپل هر میاشت کې یو ویبینار کوو چې مونږ د خپل ټیچر کیپاسټی بلډینګ کوو. دا ډیر زیات ضروری دی څنګه 21st سنچری کې خو ډیر شي نه رااله زموږ ایجوکیشن سیستم ډیر پخوانی دی جی بالکل. آرټیفیشل انټیلیجنس دور را روان دی, روبوټکس دور را روان دی. داود سوي خبره ده مات سره خبره کوي خو ګوره د دې یو فائدہ مونږ په تیر پروګرام کې زموږ په خیال ډیسکس کړو آنلاین آنلاین ایجوکیشن خبره آنلاین ایجوکیشن پسې کړی مړه خدای تعلیم شی ډېر خراب شوی دغه خپل ګاډ چا په پول باندې اخواړو کنه اوس کې ولا په پولې پاړو نه هیڅ لاندې په کټونه کې خدای بیا پر پاتې شي بچو ته به اوس یې ګاډي ورته موږ دا ډېر بدلې دا داو صاحب کمال نه خبره کوي څه مو مې نو کله کې تاسو فزیکل ایجوکیشن ته توجه غو مغا ورګه ځکه چې پرایویټ سکول حکومت خو تباه دی ګورنمنت سېکټر خو تباه دی پاکستان کی انتہائی مظلوم ترین طبقے مالکانانو پر لحاظ سره او د پیرنټس پر لحاظ سره زموږ ماشومان هم تباه شو او زموږ سره چې 20 لاکھ 22 لاکھ کم د روزګار وابسته خلک دي دا خو هم فیملیز دي کنه جی. د دې جارحانه موټ شاته یو خبره ده بس مختصر کوم ځکه چې پروګرام دا اصل کې زموږ تاسو ډیره زیاته همدردی ده خو څه پروګرام د ټولو لپاره اناونسمنټ شو څه پروګرام دی نه وروړي نو موږ مو څه سره شو موږ یاره ځکار دی چې زبون براغي خبرونه دوی سره غریبانو سره نشته نو اخو ګيله کوي د حکومت په کار ده دا سوالونه هغه طرف ته کول په کار دي ته زما په خیال هغه باندې وس نه کیرا او ټول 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 چې کم دي دا وس لا موږ سټیټ بانک ته ریکوست کړو چې موږ ته لون راکې موږ حکومت ته ریکوست کړو چې موږ ته په اذان شرایطو باندې قرض راکې دا چې ته یو انجینر تاسو زموږ سره وری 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 دا چې یو انجینر چې دا چې یو انجینر ته ګورنمنټ خو لار خبره ختمه شو زدا وې ما چې د مړه د کې د تسوې هلت سلندر نه ملایوي کې د ساره پارا سړی مې یو بریک واخل بریک ولا بریک مبارک شه ایجوکیشن دلته خلک د سلندر د لاس همړو شو دا خره چې هغه خدمت ارزان لګول دي نو خلک دې بیا مخ یو بریک اخلو بریک نه بس بیا ملاقات کی زبا هم سم نه ته پوښتنه کوم هم سم لکه څنګه چې مونږ دا وایو چې را سکول نو دا ټول بند یو دا دی یو نو کو دا ایگزام تر وځي نږدې وي کې ایگزام راځي او په ماشوم د پاره چې کم کریکولم تیار شو کم سلیبس شو نو آیا دا سمارټ سلیبس دا کنسپټ دا تاسو نه انکرج کوي دا کې امتحان خو باغشتل غوړي دا کال خرابول نه دی پکاره کرونا خو پرولان کیږي سکول نه وبندي زیر عجیب ور سره دا کورس نه یا مطلب د سلیبس نه سیزونه کمول چي دی او دا سمارټ سلیبس کم کنسپټ دی دا تاسو اپریشیټ کوئ په دې سره جل لازمان به د حالات مطابق به چلیږو ٹھیک د الته د الریډي ما شوم شپږ میاشتې سکول ترانه غي بیا هغه جی 15% خلکو ته په مشکله د انټرنیټ فیسیلیټي اویلیبل نه نو دا چې بیا هم دام نه کینو دا خو ماشوم ذهني توراخ بد انزایټي شکار شي جی لکه وسم ډیر ماشومان د انزایټي شکار دي لکه چې دینو ماشومانو لکه یو وایلنٹ بیهیویر پکې راغلی ډاکټر بالکل جی لکه تاسو وس دا وګړو حکومت دا و چې لکه د 10th ایگزام او د 2nd ایئر ایگزام په هر حال کې کیږي ال ته ماشوم چې ما ته خونه تا سبق وې ګورنمنت خو بیا بزا خبر پرایویټ سېکټر لګ ډر کور کو نه ځای کډمې ته لاړم ته ټیوشن مې وکړ زبس کوم ماشوم د انزایټي شکار دی دا غي نقصانات نورم راوند نو سمارټ سلی بس او سمارټ ورک چې دا خوري چت ضروري دی چې دا نه بغیر پونه کی وداوت ټیسټ وداوت ټیسټ وداوت ایگزامینیشن پروموشن د دې لکه تیر کال چې څنګه وشول آیا د دې اس امپیکټ به حیثیت ایجوکیشنست اف کورس ډیر ماشومان لکه لیزی شو لکه کم چې قابلیت ماشومان او خپد سره په کارو او خپد تا ته یو سکل سره په کارو چې داغه دا فن زدوی چې ختیشي دا سه ودا چلی دا غو دا خبر دا په دې حالت کې بغا دا سه ځان مول کوي اوس یو ائی بل شانت انوایرنمنت دی پاغه کې سلیبس تا نیم کا تا دا کو نو کو سوال هغه کمپیوټر جو ټیسټ کی نه کا دا میډیکل کالج دی کا دا ایس ایس بی دی کا پرز کا دا پی ایم ایس ټیسټ نو خامخا سلیبس په اون دغه کیږي نو سوال بیا تک پرز کا دا سزی موره و تولو دی وغا کار کی نو تیار نه دي کنه هغه خونه دی ویلي دا وخت مو سر ډیر مختص 2 منټه پاتې دي مبارک صاحب لمرادو څنګه چې دوی ګروپونه یو ډاکټران پکې دا پیشنټ راځي او ډاکټر صاحب سوګو دا ستاسو د پیرنټس ټیچر اډوایزر کمیټي وایي سو ګروپ وي زیاتره پیرنټس سوالونه دي او تاسو څه جواب ورکول غواړي چې لکه کورس پیرنټس هم دا غواړي چې ګوره مونږ چې دین آنلاین اډوکیشن نه مطمئن نه یو
صحیح فیس ولی درکو تاسو تاسو سکولونه کولاو کوي سب پریشر حکومت باندې واچ سب موږ وایو موږ پالیسی جوړه گئی موږ غا فالو کو حکومت کله مداد د مشکلاتو باوجود حکومت اعلان کړی دی موږ منو عن تسلیم کړی سکولونه بند کړی حکومت کار دی چې هغه پالیسی جوړ کی هغه پالیسی جوړ کی زمونږ کار دی چې موږ هغه امپلیمنٹ کړو د حکومت سره تعاون وکړو موږ سکړم دی او بیا هم سره کوو خو پیرنټ هم تنگ شوی دی جی تاسو هم تنگ شوی د خپل ماشومان ځکه چې هغه مستقبل خبره ده نو دا چې لکه په دې کې موږ ټول کلیکټیو ورک پکار دی موږ له خپل آواز وشته ولول خپل کنټریبیوشن موږ پیرنټ هم موټیویټ کوو میډیا ته هم درخواست ده چې تاسو هم په دې آواز سره مسلسل پروګرامونه وکړي او بدقسمتۍ سره زموږ ایجوکیشن سیکټر په ګورنمنټ سیکټر څوک چلی زموږ منسٹر لیول هغه کیپبلټی ته وګوره هغه انټلیکچوال ډیپت بالکل دغه خبره ده مسله دغه ترجیحاتو مسله ده مبارک صاحب څنګه چې تاسو خبره خبره ده ترجیحاتو ده خبره ده کیپسټی ده بدقسمتۍ نه کیپسټی ویژن نشته جی ویژن نشته ویژن نشته جی احمد صاحب یو ورکی میسج بس ستاسو مننه شکریا ادا کوم چې تاسو په انتهایی اهم ټاپک باندې موږ له موقع راکړه او دغه شان موږ ستاسو دا توقعات لرو چې مسلسل په دې حواله سره خپل آواز اوچت کړئ.